زما د ستړي ژوندون ستړی داستان د ماشومتوب په خوږو پوهه نه وم چې د ځوانۍ درشلته وختمه له ډېرو ستونزو سره وړاندې شومه زه به اکثر په ژوند کې تنګ شوم نو ما به اکثر له خدایه مرګ غوښتلو ما به د ژوند نه ځان جدا ګڼلو ځکه به ما له خدایه مرګ غوښتلو په یوه شپه له کاره ستړی راغلم په وجود روغ وم لکه مړی راغلم سترګې مې پټې شوې دستي وده شوم دستي لاسکې چې بیخي وده شوم څوک راله راشي ما له خوبه پاسوي زما وجود مانه په کټ پاتې شي زه خپل وجود د لاسه کلک ونیسم زه خپل وجود ځان ته په زور راکاږم د خپل وجود نه مخکې وروستو شمه یو څو کسان وي ما له خواله راشي زما وجود مانه په بله یوسي د خپل وجود پسې روان شمه زه بیخي په یو دوه کې حیران شمه زه څه خلک مخکې وي او څه ورپسې وجود مې مخکې وي او زه ورپسې ډېر ښه دی والله یار واه یار واه څه خلک مخکې وي او څه ورپسې وجود مې مخکې وي او زه ورپسې چې جنازه مې له وجود ووته بیا یې اوږو باندې راپورته کړم خپلې ډولۍ سره په خپله سیبه د کلي برکنډو ته وختمه وجود مې ونیوه د لاسه که نه ورته مې ویل راپاسه ما پسې ښې منډې وهلې خو چا نه لیدمه ما پسې ښې سلګۍ وهلې خو چا نه لیدمه په اخري کې زما وجود له کنده وکړه کیسه اوږده وه خو بس ما درته په لنډه وکړه ډېر ښه یار سلګو نیولی وم د مخ رنګ مې بیخي خراب و د خوبه پاڅېدم د خولې خوند مې بیخي خراب و لیوال خوبونو کې خپل مرګ ولیده بیا به مې مرګ له خدایه نه غوښتلم بیا به مې مرګ له خدایه نه غوښتلم ډېر ښه دی لیوال صاحب ډېر ښه